دوه درې ورځې اوټونو ته پاتې دي او الیکشن را روان دي، نو هر سړی په دې کې زور کوي. دې کې باره کې یو قیمتي بیان دی چې سیاست ستوي، اسلامي سیاست او اسلامي جمهوریت او جمهوریت ستوي، ډېر قیمتي بیان دی. نو که دوه منټه ټیم هم د سری نو لازمي ورکوي او چوټ مونږ چاله ورکو، نو بس دا بیان واورې ستاسو مازغه پې بالکل کلاو شي. نو راځئ مونږ سره دا بیان لازمي واورئ. قسم دا سیاستونه چې په دې کې د زنده باد او د مرد آباد چغې جوړې او ښځه او سړی او یو ایجړه خواجه سرا چې ورته وایي مسود نوم هم بدل کړی دی، او یا پوډري او چرسي او روغ او لیونی او یو لوی عالم او یو ډاکټر او یو انجینیر او پایلټ، دا ټول یو شان علی سویه حسابي او زیادت او کثرت له دغه ورکوي او چې زه دا سیاست کوم. صحیح ده دا شی په جمهوریت کې خو اسلام کې نشته، او نه دا اسلامي سیاست چې دا اوسنی خلکو جوړ کړی دی. نو دا خو الکذب والمخادعه لحصول القیاده، دروغ او دوکې وکړه او دا کومه او هغه کومه، او چې زه مشرۍ ته ورسېږم علماو له پکار دی چې دیس نه ځان په یو طرف کې او د کتاب و سنت دعوت وکړي، او موږ الله په دې مکلف کړي یو چې تاسې به د کتاب و د سنت. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الله الامین، اما بعد، الله دې تاسې له ډېر خیر او برکت درکړي، او الله دې موږ او تاسې خپل دین باندې پوه کړي. یو اجمالی مقدمه به ویم، هغه دا دی چې زمونږ دین الحمدلله پوره دین دی، او زمونږ دین ناقص نه دی. سورة المائده کې موږ ته الله دا خبر را کړی دی، او محمد رسول الله علیه السلام په حجۃ الوداع کې ویلي وو چې موږ دین پوره ورسوو، او تاسې دې باندې گواه شئ. ملا علی قاری رحمه الله شریف اکبر کی لیکلی دی چې قرآن و حدیث باندې دین پورا شوی دی، نو موږ د دې تکمیل ته په نورو څیزونو باندې ضرورت نه لرو. فلا نحتاج فی تکمیله الى امر سوى الکتاب والسنه، او دا ډیره مهمه خبره ده. الحمدلله زمون دین کې اجتماعی احکام شته او انفرادی شته دی، ځکه درې قسمه عام لوی احکام شریعت ذکر کوي. یو دا چې د انسان د نفس سره تعلق ساتي، تهذیب الاخلاق، دا هم قرآن کریم ذکر کړی دی، خاص کر سورة البقره کې لس احکام. دویم هغه دی چې هغه تدبیر المنزل د کور اصلاح به څنګه راځي، اتلس احکام سورة البقره کې دی، نورو سورتونو کې قرآن کې ذکر دی، او د سیاست المدن چې په هغې باندې د ملک اصلاح راځي. نو سورة البقره او سورة المائده، بلکې قرآن کریم کې دا یا ایها الذین آمنوا ثلاث کم سل کرت الله ویلی تقریبا. نو دا ټول چې دي انفرادي احکام هم دي، پکې اوس اجتماعي احکام هم دي. دقې احکامو ته او دا نافذول دې ته سیاست ویلی کېږي. حدیث امام مسلم رحمت الله علیه راوړی او نور محدثین یې ذکر کوي چې کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء، د بنی اسرائیل سیاست به پیغمبرانو کوو. نو دا سیاست یو شرعي لفظ دی او عربي لفظ دی، نو دا به د شریعت او د لغت نه معلومو. نو امام نووي رحمت الله علیه لیکلی دی شرح د مسلم کې چې ساسه یسوسو دا باب د دې معنی ده اصلاح او زینت، دول او خایسه، او اصطلاح کی او شریعت کی سیاست سته وی. نو دا امام نووی رحمت الله علیه شرح مسلم کی ویلی دی، او ابن الاسیرم په النهایه په غریب الحدیث کی ویلی دی چې السیاسه باب د سین کی وی سیاست سته وی، وی القیام علی الشیء بما یصلحه، د یو څه د سې نگرانی کول چې په هغه باندې د هغه اصلاح راځي. نو اصلاح د ملک د انسان د دنیا او د آخرت او د قبر او د زندګۍ، دا ټول د الله په کتاب او د محمد رسول الله علیه السلام په احادیث راځي. نو که دې سیاست نه څوک انکار کوي او دا نه مني، نو د خپل ایمان ته ضرر رسوي او د شرعي نصوصو نه خلاف کوي، او الله دې داسې خلک پیدا کړي چې داسې سیاست امت ته راپیش کړي. لیکن بیم قسم دا سیاستونه چې په دې کې د زنده باد او د مرد آباد چغې جوړې او ښځه او سړی او یو ایجړه خواجه سرا چې ورته وایي مسلمان هم بدل کړی دی،
او یا پودری او چرسی او روغ او لیوانی او یو لوی عالم او یو ډاکټر او یو انجینیر او فایلر دا ټول یو شان علی سویه حسابي او زیادت او کثرت له دغه ورکی او چې زدا سیاست کومه سید راشه به جمهوریت دی خو اسلام کې نشته دی او نه د اسلامی سیاست دی زما د خبرې مقصد دا دی چې سیاست لفظ شرعی دی او الفاظ شرعیه دا په معنی او شرعیه او حمله ولې شي او د دې تفسیر دا به په فهم سبب کې دی شي دا به په خپل ذهنونو په دین شي کې دی نو سیاست شرعی امر دی او هغه سی الله دې امت کې حق پرست علما پیدا کړي او کم خلق چې هغه د دین او د حق تایید کوي الله دې ډېره ترقی ولول کړي او په دې ټولې دنیا دې الله سبحانه و تعالی دا الله قانون نافذ کړي او رب العالمین دې هغه سیاست چې علما او ذکر کړی دی لکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله سیاست الشرعیه کې امام ماوردی الاحکام السلطانیه کې دا کوم ذکر کړی دی او شرایط امیر او د مشر او د بادشاه الله دې تاسو باندې استاد سي په علم کې راولي او موږ لري په الله عمل راي کې الله تاسو لړې خیر درکې جزاكم الله خیر خدو قیمتي او بیان او بهترین بیان د شیخ عبدالمنان حفظه الله چې تاسو واوریدلو د جمهوریت باره کې بیان کړو اسلامي جمهوریت چې دی ورته وایي جمهوریت باره کې بیان کړو نو د الله نو امید کوو چې تاسو به دا بیان خوښ شوی وي نو لازمي خپلو ملګرو سره مخکې شیر کړئ جزاک الله خیر السلام علیکم ورحمت الله